نو د اقتصاد نړۍ نننۍ ګڼه کې د سیمې او دغه راز نړۍ په اړه بېلابېل مطالب رپورټونه لرو. ورزو پایل کې افغانستان ته د ملګرو ملتونو د کډوالۍ نړیوالې ادارې IOM ویلي په 2013 کال کې نږدې 800,000 افغانان د اقتصادي ستونزو له امله بیرته خپل هیواد ته ستانه شوي دي. دغه ټولنه وایي پر ایران د امریکایي نویو یا د امریکا نویو بندیزونو د تومان چې د ایران پیسه ده بیې غورځولې او ګڼ افغانان مجبور شوي خپل کور او کار هلته په دغه کوربه هیواد کې پرېږدي او افغانستان ته لاړ شي. محمد قایزاده پرې له هراته نور حال راکوي. دا په هرات کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې مخې ته له ایرانه تازه راستنه شوي خلک دي. ډیری یې ایران ته د کار لپاره تللي وو، خو پر ایران د امریکا له تازه بندیزونو وروسته بیرته افغانستان ته راستنېږي. ډیری یې ځوانان دي، خو د پاخه عمر خلک، ښځې او ماشومان هم پکې لیدل کېږي. په 2013 کال کې په ټولیزه توګه څه باندې 170,000 افغانان خپل هیواد ته له ایرانه ستانه شوي. دا شمیر په 2018 کال کې افغانستان ته له ایرانه د ستانه شویو افغانانو پرتله 60% لوړ دی. دوی چې له ایرانه بیکاری خپل وطن ته راستانه کړي، په کور دننه یې هم د کار موندنې لپاره هیلې کمې دي. اگر که په خپل وطن کې یو مړی ډوډۍ پیدا کولای شو، نو هیڅکله به د نړۍ بل ځای ته ولاړ نه شو، خو که وږي یو نو بیا مجبوره یو چې نورو هیوادونو ته ولاړ شو. د کډوالو نړیواله اداره وایي تیرو شپږو کلونو کې تر ټولو ډیر افغانان په 2013 کال کې له ایرانه افغانستان ته ستانه شوي دي. داسې حال کې چې په ګاونډیو هیوادونو کې ګڼ افغانانو کارونه کول، اوس چې په ځینو کې یې حالات ښه نه دی، نو ځکه ډیری افغانان بیرته له ایرانه وطن ته ستنېږي. ښایي تازه راستنېدونکي کډوال هم د افغانستان په کمزوري اقتصاد یو بل بار هم ور ډیر کړي. څه باندې درې لسیزې کېږي چې ډله ډله بېروزګاره افغانان هر ورځ د قاچاق وړونکو په مرسته له دې ولایت هرات او یا فراه او نیمروز له لارو ایران ته ځي. اوس چې پر ایران اقتصادي فشار زیات شوی او افغانان خپل هیواد ته په راستنېدو دي، ښایي د قاچاق وړونکو بازار هم یو څه سوړ شوی وي. خو دا معلومه نه ده چې دا وضعیت د لنډ مهال لپاره دی او بیا به ګڼ شمېر افغانان ایران ته د تګ هڅه وکړي، او که نه وضعیت به داسې بدلون وکړي چې افغانان به په خپل کور کې د کار خاوندان شي. محمد قاضیزاده، BBC، هرات. نو افغانستان ورزو سعودي ته هلته د سعودي د انرژي وزیر ویلي هیواد یې پلان لري د پاکستان ګوادر بندر کې د 10 میلیارد ډالرو په لګښت د تیلو چانولو بټۍ جوړه کړي. عربي سمندرګي کې دا بندر د چین په مرسته جوړي. پاکستان غواړي پانګونه او نور مالی ملاتړ ورجلب کړي چې د اوسمهال خپلې سختې اقتصادي او د پیسو نشتوالي ستونزې ورسره حل کړي. دا تیر کال سعودي پاکستان ته د 6 میلیارد ډالرو په ارزښت پور ورکړی و چې د خامو تیلو وارداتو ته یې مالي پانګه برابره کړي. تمه ده ولیعهد محمد بن سلمان د راتلونکي فبروري کې پاکستان ته په سفر ورشي او د تیلو چان بټیو جوړولو ته لپاره تړون لاسلیک کړي. په هم پاکستان د چین سفیر پکې یو جنگ نمیږي ویلي چین هوډ لري دغه هیواد سره د دوه اړخیز سوداګرۍ پیاوړتیا په مخه د غنمو، کچالو، سرکیو او دغه راز ځینو نورو توکو واردات زیات کړي او یو تړون لاسلیک کړي. د چین حکومت د پاکستان کرنیز کارپوهان وربللي چې چین کې د غنمو او وریجو د تولید زیاتولو لپاره تخمونه وارزوي چې ورسره ښایي د تولید په زیاتولو کې مرسته وکړي. چین د نړۍ نږدې 60% وګړو لپاره خواړه چمتو کوي یا تیاروي، تولیدوي او د خپلو وګړو اړتیاو پوره کولو لپاره هم په لویه کچه بهرني تولیدات واردوي. افغانستان کې بیا د مزار شریف او استانبول د نقلولو لپاره هوایي سوداګریز دهلیز پرانیستل شوی چې لومړی جوپه توکي هم په بریالۍ توګه استانبول ته رسیدلي. د ترکیې یوې الوتکې خپل لومړۍ الوتنه کې 15 تنه وچه میوه استانبول او لندن ته ولېږدول شوه. افغانستان، هند او چین سره هم هوایي دهلیزونه پرانیستي چې افغان سوداګرو ته د لا نورو صادراتو فرصتونه برابر شي. افغان حکومت وایي 2019 کال کې به یې د هوایي دهلیزونو له لارې د صادراتو کچه 1 میلیارد ډالرو ته ورسیږي. د
فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون په تیلې بل ورځ د هغو شکایتونو ارزولو په اړه یو ملي بحث پرانیزي چې د ژوند کچې کمزورو معیارونو په اړه احتجاجانو لخوا رپورټون راپورته شوي دي. د فرانسې حکومت وایي وروسته له هغه چې د زیړو جاکټونو احتجاجونو تازه دوره کې شاوخوا څلور اتیا زره خلکو ګډون وکړ، د دغه هیواد لرو بر نږدې 250 کسان نیول شوي دي. دغو احتجاجانو کې د پاریس آرک دو ترایمف څلی سره نږدې هم د پولیسو او احتجاجانو ترمنځ نښتې شوې وې. ورزو ختیځ آسیا ته تایوان غواړي له یو شمېر لارو ځان ته د نړۍ نقشه کې ځای روښانه کړي. دغه ټاپو تیرو څو کلونو کې ځینې ډیپلوماتیک ملګري بایللي، بس حال کې چې چین سره یې اړیکې ترینګلې شوي دي. خو دې چارې د دغه ټاپو د داسې هڅو مخه نه ده ډب کړې چې یو شمېر لویې ګرانبای او د خلکو په پانګه ځانګړې ودانۍ جوړ کړي. د ریپورت کې ګورو. دا د لوی هنري ودانیز پروژې تازه ودانۍ ده چې تایوان کې پرانستل شوې ده. د هنرونو لپاره د وی وینګ ملي کاوسینګ مرکز چې 13 اکتوبر پرانستل شوې ده. د 315 میلیون ډالرو په ارزښت دا مرکز آسیا کې د خپل بڼې تر ټولو لوی ده. دا به د نړۍ مخکښو اورکستراو او هنري نندارو قربتوب کوي. د تایوان هیله دا ده چې هنر او کلتور یې له نړۍ سره په نښلولو کې لا لوی رول ولوبولی شي. د وی وینګ تر څنګ د هنر دوه نورې ودانۍ، د ملي ماڼۍ موزیم جنوبي څانګه او د ملي تای چونګ تیاتر هم تیرو څلورو کلونو کې پرانستل شوي دي. د تایپی نندارو هنري مرکز د جوړولو چارې بیا روانې دي، خو د نندارچیانو شمیر او د ټکټونو پلور به د نږدې یو میلیارد ډالرو د لګښت بناوی وکړی شي چې د دغو پروژو پر پلي کولو راغلی دی. ښه خبره ده ځینې لویې ودانۍ ولرو چې لږ تر لږه د خلکو پام راواړوو، خو بیا هم فکر نه کوم ډېر داسې څه ولرو، ځکه که ډېر ولرې له یو بل سره به سیالي کوي او دا به مالی ستونزو ته لار هواره کړي. په دې هیله چې شاته پاتې نه شي، پلازمینه تایپی پر همدې مهال دا زیار باسي چې د تایپی د نندارو هنري مرکز ودانولو چارې بشپړې کړي. د ودانۍ چارې 2012 کال کې پیل شوې، خو د ځنډ او د نږدې 200 میلیون ډالرو لګښت پر سر ناندریو له امله له خنډونو سره مخامخ شوي دي. خو د دغو لګښتونو سره سره دا ډول پروژې له تایوان سره نړۍ ته د دې وریادولو کې مرسته کوي، داسې حال کې چې دغه ټاپو نړیوال دریځ کې د ورګډېدو هلو ځلو کې له ستونزو سره مخامخ دی. د هنرونو په ګډون نورو ډېرو ډګرونو کې بیا مخکښ ځای کې دی.